د زړه صبر می تمام شو ستا یادونه دی کافرې د زړه صبر می تمام دی ستا یادونه دی کافرې سپی کپی کما خام دی ستا یادونه دی کافرې او ستا د سر قسم یې راکو وې سالار نور بنس کې ستا د سر قسم یې راکړو وې سالار نور بنس کې د ساکی په لاس کې جام دی ستا یادونه دی کافرې ډېر زیاته مننه د ټولو راغلو مېلمنو یو نظم به ووایم مور زړه مې را ډک شو اسویلي مې په خوله بیا راغه په نیمه شپه کې چې یادونه مور ستا راغه مورې په خوب کې راله راشه راته دا ووایه چې څه ارمان خو دې په زړه نه و صفا ووایه تنگ نظری د دې جهان می چرته ښکته نه کړي چې خپل ضمیر په ما سواله ملامت نه کړي ستا ځنکدن خو ما هیڅ کولی نشو مورې ستا ځنکدن خو ما هیڅ کولی نشو مورې په تا سختي و خو ما هیڅ ویلی نشو مورې چې تربورانو کې مې ځان له یو نامه جوړه کا لکه د خان په شان مې تاله یو بنګله جوړه کا بنګله به څه کم چې ته نه یې بې له تا نه مورې نیمګړی ژوند به مې تېرېږي ډېر په ګرانه مورې په هغه وخت کې مې دې زړه له ډېر خفګان راشي څوک چې د مور په څنګ کې ووینه مرمان راشي په هغه وخت کې مې دې زړه له ډېر خفګان راشي څوک چې د مور په څنګ کې ووینه مرمان راشي زه چې ماشوم مور ډېره غریبي وزمو تا ته به خانو مس ډېره خوشحالي وزمو پلار به مې ورټل ما چې بورانې کولې تا به مې پلار ته هم زما په سر غوسې کولې خیر د هلک دی لا ماشوم دی لا دې نه پوهېږي ورشه د ده امزولي وګوره په څه پوهېږي تا به ویل چې شه د مخې د رڼا بچیا چرته دې نه لګي په تا توده هوا بچیا چې مې په غوږ کې مور ستا د مرګ بیان پرېوتو روز د قیامت و په ما تندر د اسمان پرېوتو زه ستا سالار یم ستا لوزونه به پالمه مورې تر مرګه مرګه به زه سر ته رسومه مورې غزل ته به راشو چې دلته مې ژوند کړی دی دلته مې سپرلی کړی دی ما په دې خاوره کې د مینې بزغلې کړی دی دلته مې ژوند کړی دی دلته مې سپرلی کړی دی ما په دې خاوره کې د مینې بزغلې کړی دی سیبا مینت کوم د کلی نه مې مو باسه لکه غلام مې ستا خدمت ته نیمې شپې کړی چې بسیلی شوه نو زما د کور شړی به نه وه چې بسیلی شوه نو زمونږ د کور شړی به نه وه بلها موده مې پکې جون بې دروازې کړی دی دغه جینۍ به لیونو ته ډېر په سپکه کتل دغه جینۍ په خپله خوښه لیونې کړی دی دغه جینۍ به لیونو ته ډېر په سپکه کتل دغه جینۍ په خپله خوښه لیونې کړی دی الله دې خیر کړي په اسمان کې بیا سرخي خوره شوه چا لیوني د یار د غم اسویلې کړی او ما ستا د غمه د دنیا هره نشه کړې ده ما ستا د غمه د دنیا هره نشه کړې ده ما ستا د غمه د دنیا هره نشه کړې ده ما ستا د غمه هره شپه د بنګلوګې کړې ده او چې ستا دیدن وکړم سالاره تا ته ډېر وګورم ستاسو په کلي کې مې بیا موز د جمعې کړی دی نور څه ووایم بس د یو نظر تابعداري کومه څومره په ګرانه زندگی کومه د یو نظر تابعداري کومه څومره په ګرانه زندگی کومه د روغو خلکو نه مې زړه موړ شوی د لیونو سره یاري کومه او زه د ګلاب نه هم زړه چودی یم باور به څنګه په ازغي کومه خپلو بچو له ستا تشبیه ورکوم ورته کیسه د ښاپیري کومه او ستا نه خفه شم په تا ځان درنوم په زړه کې خاندم خوشحالي کومه ستانه خپشم پتا ځان درنوم په زړه کې خاندم خوشحالي کومه سالاره زه جوړمین شوی یم چې انتظار د پسرلي کوم او دا اخري یو غزل به د خپلې خوښې یم چې زړه مې سینه کې په ټوپونو شي درزا وباسي دا ستا خواږه خواږه کاته به رانڅا وباسي مونږ خو ټول عمر خدمت ته دې خانانو کړی نن مې د کلي نه اخر پسه ګناه وباسي او د باچا خان بابا په لار که نه شو یاد وساتې د باچا خان بابا په لار که نه شو یاد وساتې یو ورځ به راشي چې به ټول له پښتونخوا وباسي مننه جي او ستاسو د کلی دا دستور ساجیبه دستور دی ستاسو د کلی دا دستور ساجیبه دستور دی چې مین مړ کی جنازه ورله په غلا وباسي
ستاسو د کلی دا دستور ساجیبه دستور دی چې مین مړ کی جنازه ورله په غلا وباسي او زور ورکوه خو دومره زور چې زغملی شي بیا زور ورکوه خو دومره زور چې زغملی شي بیا سالار پښتون دی دا غصه به خامخا وباسي